Eu torsare pe spinegea, mă pat dasilig eu. Eu torsare pe spinegea, mă pat dasilig eu. Pohtun de pe kisaru khuri, dalere mi pa kardi. Bismillahirrahmanirrahim. Da Mashal TV, qadar munakatun ko. Da swat pa maujuda surti hal bani. Dar sara eu kalam sharikal gwaram. Hile de che khwakh moshi. Kalam sa pa da dawal de che نه جنگ، نه می لخکر، نه سنگری می پکار دی. نه جنگ، نه می لخکر، نه سنگری می پکار دی. ده امن تپی وای، سندری می پکار دی. ده دیرو او عباسو قایل نیم ملگرو. ده دیرو او عباسو قایل نیم ملگرو. بس دو خبری غواره مخو، نری می پکار دی. چی ما ته می د خوارو لس د ولګ احساس وشي چی ما ته می د خوارو لس د ولګ احساس وشي یو سوش پی تیر و مخو نهری می پکار دی او ممکنه ده چې زب هم په پورتال وته کړم ممکنه ده چې زب هم په پورتال وته کړم د علم او هنر داسې وزیر می پکار دی او یو شیر ده چی یو تور سره په سپینه جامه پټ داسې لګیو یو تور سره په سپینه جامه پټ داسې لګیو پښتون دی پکې سر وخوري ډالرې مې پکار دی د عدم تشدد په فلسفه باندې ولاړ یم د عدم تشدد په فلسفه باندې ولاړ یم د باز ترګې دې ورکې شي کونترې مې پکار دي او مخته سبا دا ډول ده چې همدرده نری سرې شونډې پې ځان له توره ومه همدرده نری سرې شونډې پې ځان له توره ومه او همدرده د دې پورې غره ګورګورې مې پکار دي ډېر مهرباني ډېر مننه.